अस्सलाम वालेकुम ګرانو مینوالو ستاسو ورور هشام ملنګیار یم او امید لرم چې روغ جوړ خوشحاله به او زما له طرفه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته خاص کر پښتنو ته اختر ډیر ډیر مبارک شه. شعرونه دي او غزل دي او ډیر مې یادېږي نن خو ستا د یادولو ورځ ده، ډیر مې یادېږي نن خو ستا د یادولو ورځ ده، ګرانه اختر دی نن د غاړې بدلولو ورځ ده. چا ورته ښه تیاري کړې ده هر څه یې شته دي، چا ورته ښه تیاري کړې ده هر څه یې شته دي، د چا به هېڅ نه وي هغو د دردېدلو ورځ ده. غزل دی نور څه نشته متمونه دي اختره، دلته کور په کور غمونه دي اختره. نور څه نشته متمونه دي اختره، دلته کور په کور غمونه دي اختره. په دې خاوره هزاروالي خلک اوسي، په دې خاوره تل جنګونه دي اختره. بدبختۍ ثبوت مې دا وګوره راشه، بدبختۍ ثبوت مې دا وګوره راشه، چې ګل کړي مې قبرونه دي اختره. په دې لاره چې راځي خاموش تېرېږه، په دې لاره چې راځي خاموش تېرېږه، دردېدلي بلها زړونه دي اختره. د پښتون په حق خبره چې ونه کړې، د پښتون په حق خبره چې ونه کړې، اوس په دې قصه مرګونه دي اختره. هسې نه چې ترېنه اور واخلې لمبه شي، هسې نه چې ترېنه اور واخلې لمبه شي، په دې لارو کې اهونه دي اختره. هسې نه چې ترېنه اور واخلې لمبه شي، په دې لارو کې اهونه دي اختره. ملنګیار د خندا نه یم خفه نشي، ملنګیار د خندا نه یم خفه نشي، په زړګي مې پرهرونه دي اختره. ملنګیار د خندا نه یم خفه نشي، په زړګي مې پرهرونه دي اختره، په زړګي مې پرهرونه دي اختره. و سلام، د وخت راکولو ډېره مننه، ډېره شکریا. سلام.